کدا واقعاتا استاسو معبودان دی مددگاران دی رسیدون کی دی نو زما بندوبست یو کی او مال دی وخم نه راکړي لکه که شعر کې د الله د رضا د پر د قرآن درس د قرآن ترجمه په پښتو او په اردو دواړو کې سورۃ اعراف 196 نمبر آیات نواله تر 201 نمبر آیات پورې ترجمه ده ویډیو اخر پورې ګوره بیا با سمجھ کې راځي تر سو خو تر اخر پورې کتر نه اسه سمجھ کې نه راځي خلکو ته یې لایک کړئ خلکو ته شیر کړئ ان په لایک کېدو په شیر کېدو به تاسو ته الله پاک اجر راکړي موږ او تاسو په قبر کې او خلک به د قرآن درس اوري او موږ او تاسو ته به اجر ملاويږي ان ولی الله الذي یقینا زما مددگار الله دې هغه ذات نزل الكتاب چرانه غره دې قرآن کتاب وهو يتولى الصالحين او دا الله صرف زما ملګری نه دی دې ملګرتیا کوي د نیکانو والذین تدعون من دونه هغسو چې تاسو را بلای بيد الله نا لا يستطيعون نصركم طاقت لري د امداد تاسو ولا انفسهم ينصرون او نه د خپل ځانونو امداد کول شي وان تدعوهم کتاسو را بلای الى الهدى فائدو د دنیا تا لا يسمعون ناوری استاسو وتراهم تاسو ویني خیال کوي عقیده ساتي نظریه ساتي ينظرون اليك چویني تاتا وهم لا يبصرون او دین ویني خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلين علماء لکی د مکارم و اخلاقو په پورا قرآن کریم کی دا آیت یو جامع آیت ہے وہ آداب ذکر گئی خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلين فاستعذ بالله انما اتبع واذكر ربك في نفسك ادب ذکر گئی خذ العفو ونوا عفو لرا خذ ولکیږي واخلا انسا خذ العفو دا عفو او معافی دا لاس کې انسا معنی دا چې دا خپل عادت وګرځوا خذ العفو عادت وګرځوا معافی کول خذ العفو آسانتیا کوا لکه یو حدیث کی راضی یسرو ولا تعسرو آسانتیا کوي سختی مکوي بشیرو ولا تنفرو زیر ور کوي نفرتنا مخوروي خذ العفو عفو معافی خپل عادت وګرځوي آسانتیا کوي وامر بالعرف او وینا کوي د خو کارونو عرف هر هغه کار چې داغه شرع موافقي دین ته برابرۍ وامر بالعرف وینا کوي د دین د کارونو وینا کوي د نیکو واعرض عن الجاهلين او مخواړوي د جاهلانو نا کته دین بیانای د دین کار کوي او جاهلان اعتراضونه کوي بدی ردی وي کنزلی کوي نو ته نه مخواړوا ته جاهلانو سره جاهل ما جوړېګا خذ العفو عادت وګرځوي عفو لرا وامر بالعرف بنا کوي د خو کارونو
واعرض عن الجاهلین مخواړوي د جاهلانو نه واما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله او کرسی تا شیطان سو وسوسه شیطان درته وسوسه چی دے یو کنزل کی نو تلس کوا و اما ينزغنك من الشیطان او کرسی تا د شیطان نا نزغ وسوسه نزغ ویلې کیږي چوکی تا لکه سړی چې ساروی له چوکا ورګي نو شیطان هم سړی له چوکا ورګي کرسی تا د شیطان نا چوکا وسوسه فاستعذ بالله نو پنای غواړه په الله سره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دا وای انه سمیع علیم یقینا الله هر څه اوریدونکې دی هر څه باندې پوهه دی ان الذين اتقوا یقینا هغه څوک چې ځان ساتي د شرک نه اذا مسهم کله چې ورسیږي دیتا طائف من الشیطان وسوسه د شیطان نه تذکروا نو سمدستی الله یادوي کله چې ورته شیطان وسوسه اچي تذکروا نو دی سوچ کوي فکر کوي تذکروا نو سمدستی الله یادوي فاذا هم مبصرون نو دغه وخت دی زیرکتیا کوي کله چې ولا شیطان چوکا ورکی وسوسه واچي نو دی فورا الله یاد کی فاذا هم مبصرون دغه وخت دی زیرکتیا کوي دغه وخت دی لیدل کوي د زړه پسترګو و اخوانهم ای ماته وګوره ماته وګوره وس شعر کا وس شعر کا بیا بدنیر شي سکه وس شعر کا یا خو خدای پاک